دس پنوس توس پنسا لار د زمون خپل امام هر چمن نه امام سنتوي تنزوکي امام اعظم ابو حنيفه زمون خپل امام هر چمن نه امام سنتوي تنزوکي وای ګال د تل پولار کې کړه او نظم خپل امام هر چمن نه امام سنتوي تنزوکي الحمد لله وکفا والصلاة والسلام على عبده المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. دي منار دي إسلامي راديو دي إمامانو دي سيرت خبروني درنو عزت من دوريدنكو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د امامانو د سیرت د عنوان د لاندې د مشر امام امام ابو حنیفه رحمت الله علیه رحمتا واسعه د سیرت شروع پای کې د الموفق المکی منظومه او شعار چې دغه په اړه یې ویلې وه مو ولسته. نننۍ خپرونه د امام ابو حنیفه رحمه الله شیوخ او اساتذه او ته ځانګړې شوې ده. موږ مخکې تقریبا د امام ابو حنیفه رحمه الله د علم سره د معرفت سره مینه هغه بیان کړه چې ډېره زیاته مینه یې د علم سره او د معرفت سره درلودله. هم په دې اساس د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مشایخ او علما سلور زرا مشایخو ترسی چې په دې کې اوه صحابه کرام دي، درې نوی تابعین دي او باقی ټول تبع تابعین دي. او دا څه غریبه او عجیبه خبره نه ده چې د امام صاحب رحمت الله علیه د دومره استادانی ځکه د اویا کاله ژوند کړی دی او پنځه پنځوس پیری حج کړی دی او د حج په موسم کې خو د عالم اسلامي علما دا په حرمینو شریفینو کې راجمع کیږي. او د هغه وخت کې په مکه مکرمه کې پاتې شو چې کله ابن حبیره دې مجبوره کړ چې تبه د کوفې قضا حتمی کې او د دغه خوخنه و چې زدي قضا وکم. نو له دوی نه وتښتید، شپږ کاله تقریبا په مکه مکرمه کې تیر کړل. او مکه هم د علماو او د تمام عالم اسلام د علماو مرجع و، هلته به راتلل او کوفه هم د علم او د حدیث مرکز او کبار علما لوی لوی علما ته موجود او امام رحمت الله علیه کی حرص د علم ډیر زیات او نو هغه به د علما سره ملاقات هم کول او غریب علمی استفاده هم کول. نو دته الله آسان کړه چې 55 کالو کې د ضرور زرا شیوخ او علما سره وګوري، ملاقات سره وکي او دا غیر علم واخلي. چانه ډیر علم چانه لګ، اگر که یو حدیث هم وي، اگر که یو مسله هم وي، دا چې چانه زده کړه ستا استاد شو شیخ دي شو. امام ابو حفص الکبیر پس لا غنه چې د امام رحمت الله علیه د شیوخو تعداد ذکر کړی دی او پای کې هغه ډیر علما را جمع کړی دي او هغه حروف معاجمونه ترتیب کړی دي او هغه نه یو مجلد جوړ کړی دی. مؤلف د قلائد عقود العقیان اغه وايي وې د دې عدد نه انکار نه کوي مگر الا مکابر او جاهل او حاسد، مگر متکبر یا جاهل او حاسد. څوک دې دانه وایي چې د امام صاحب استادان څنګه دومره ډیر دي؟ وې دې نه ګوري اغه څه ته چې نقل شوی دی د فربری رحمت الله علیه نه چې د ویلې دي چې صحیح بخاری د امام بخاری نه اویا زره خلکو اورېدلې دي، 70,000 رجل. نمو خود امام بو نفر امتر علیه شاگردان سالور زرا نفرو ترسولی او بی بدی او یازرو کی هیچ سوک پاتی نو چه داغنا دا بخاری نقل کی سیوا لمانا ما با بخاری نقل کو. شیخ محمد السنبولی آکی وایی فصلن فی تراجم شیوخ الامام بلا واسطا، اغا فصل قائم کرده دی او دا امام بو نفر امتر علیه شیوخی ذکر کرده دی اغا شیوخ چه بلا واسطا دی.
یعنی هغه شیوخ چې امام صاحب رحمت الله علیه دا وینه علم هغه مباشرتا حاصل کړی. اوایی پویا شا چې عام شیوخ دغه په دې مسند کې په مسند الحسکوفی کې لوی لوی رجال د صحیحین دي، لکه منصور ابن معتمر، مجاهد ابن جبر، حکم ابن عتیبه، نافع وغیره. او بیا وایي په عامو شیوخ او رجالو د مسند کې داسې څوک نشته دی چې د هغه په دروغو باندې اهل علمو اتفاق کړی چې دا دروغجن دی یا وزاع دی یا ضعیف دی. اون صحیح ده بعضی نقادو محدثینو به بعضی باندې تنقید کړی، ضعیفه کړي بی، لکه ابن لهیعا، محمد ابن صاحب کلبی، مسلم بن کیسان، نور اسمام هغې ذکر کړي، خو په دې کې څه مضایقه نشته، ځکه د دې احادیث بیا هم د متابعاتو شواهدو نه حسابیږي. مختصر طور د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د استادانو د مشایخو تذکره کو. د امام صاحب رحمة الله علیه د مشهور استاد حماد بن ابي سليمان نه بعد یو بل استاد ابراهیم ابن محمد المنتشر الكوفي دی. اهل علم وایي ثقه دی، د پنځمې طبقې نه دی، لکه دا خبره علامه ابن حجر په تقریب کې کړې ده، او د هغې نه امام هم نقل کړې ده، او ابو عوانه او ثوري او مسار ابن عیینه وغیره هم نقل کړې ده. دویم په دې وروستني فهرست کې د ابراهیم نه بعد بل ابراهیم ابن یزید النخعی الکوفی دی. دا هم ثقه دی، البته ده به ډېر ارسال کو. دا هم علامه ابن حجر په تقریب کې نقل کړې ده، او دا ډېر عجیب انسان وو، په ورع کې، په بزرګۍ کې، په تقوا او خیر کې شهرت نه بیا ډېر زیات ځان ساته. او دا خبر ابن حبان فسقات التابعین کې هم نقل کړی. درایم استاد او شیخ اسماعیل ابن حماد ابن ابي سليمان الكوفي دی، چې دا د مرتبه په لحاظ صدوق دی او د اتمې درجې نه دی. دا خبر هم تقریب کې علامه ابن حجر کړی ده، او علامه نووي په مقدمه د شرح مسلم کې فرمایي چې دا مشهور تابعی دی. انس ابن مالک هم لیدلی دی، سلمه ابن اکوع هم لیدلی، او د عبدالله ابن ابي اوفا او د عمرو ابن حارث او قیس ابن عابده او ابو جحیفه نه احادیث اوریدلي. څلورم شیخ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ایوب السختیانی البصری، دا هم ثقه دی او حجت دی من کبار الفقهاء العباد، د لوی فقها او عابدانو نه دی، او د پنځمې طبقې محدث دی. دا خبره د بارک شعبه کړې ده، او هغه وایي ما رأیتو مثله، ما د ده غوندې سړی نه دی لیدلی. د دې فقهاو سردارو، او د دې احادیث کتبو ستو او ایمه محدثینو نقل کړی دي. پنځم الحارث ابن عبد الرحمن الهمزانی الکوفی دی، ابو هند، دا درجه په لحاظ مقبول دی او د اومه طبقې نه دی. دا خبرم په تقریب کې امام ابن حجر کړی دی. امام بخاری رحم الله د دې روایت په کتاب الادب المفرد کې نقل کړی، او امام نسائی هم په مسند علی کې نقل کړی دی. شپغم استاز د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ربیعه ابن عبد الرحمن المدنی دی، چې دا په خپل دور کې په ربیعه الرای باندې مشهور. دا هم ثقه فقیه مشهور، ثقه دی او فقیه انسان دی او مشهور دی. امام احمد ابن حنبل رحمه الله د ده په اړه فرمایلی دی ثقه ربیعه ثقه دی. اوم سالم ابن عبد الله ابن عمر ابن خطاب رضی الله عنه، چې دا یو دغه فقها او سبعون دی سالم، وکان ثبتا عابدا فاضلا، دا هم ډیر عابد او فاضل شخصیت او حافظ او مضبوط سړی و په باب د حدیث کې. او د خپل پلار عبد الله ابن عمر سره په خوی او خصلت کې او په هدي ډېر زیات مشابهت درلود، پلار سره ډېر زیات مشابه و. او د درېمې طبقې د کبارو د جملې نه و. د ده روایت هم کتب سته و نقل کړي. اتم سعید ابن مسروق چې دا د سفیانی ثوري رحمت الله علیه والد دی، او دا هم ثقه دی، شپږمې طبقې نه دی. علامه ابن حبان په ثقات اتباع التابعین کې دا خبره ذکر کړي. نهم د امام صاحب رحمت الله علیه استاد سلیمان ابن یسار الهلالی المدنی دی، دوباره کې محدثین او علم وایي ثقه فاضل، ثقه دی او فاضل شخصیت دی، احد الفقهاء السبعه دی، هم د
او فقها او د جملین دی او د روایت د انس نه کو وغیره نه د روایت هم کتب سته او نقل کړي. لسم عاصم ابن کلیب ابن شهاب الکوفی د بارک اهل علم وای صدوق صدوق دی رشتنی شخصیت دی د روایت مسلم نقل کړي دی او سنن اربعه هم نقل کړي. البته ددنا بخاری روایت نه دی کړ. یو لسم استاز عبدالرحمن ابن هرمز الاعرج المدنی دی د بارک اهل علم وای ثقه ثبت عالم ثقه دی او کلک عالم دی ثبت یعنی کلک دی په حفظ الحدیث کی او عالم هم دی د روایت هم کتب سته او نقل کړي دي. دولسم عطا ابن یسار الهلالی المدنی چې دا د میمونی مولا دی په تقریب کې هم د ده تذکره کړې ده. علامه ابن حجر ثقه دی مکثر دی مکثر څه معنی ډېر احادیث او روایت نقل کړي دي. دولسم عمرو ابن دینار المکی هغې باره کې اهل علم وایي ثقه ثبت او کتب سته او د هغې نه روایت نقل کړي دي. دا خبر ابن حبان په ثقات کې ذکر کړی دی. څوارلسم استاذ د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه القاسم ابن عبد الرحمن ابن عبد الله بن مسعود رضی الله عنه. قاسم د عبد الرحمن زوی او عبد الرحمن د عبد الله بن مسعود زوی یعنی د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه لمسی د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه استاذ. لکه څنګه چې د عمر بن خطاب لمسی سالم دا هم د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه استاذ. د ده باره کې موثقه عابد روایت بخاری نقل کړی دی او کتب اربعه یعنی سنن اربعه نقل کړی. پنځم عبد الکریم ابن ابي المخارق البصري چې دا د مکه ته راغلی او د بل ځای نه او دا هم د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استاذ دی او امام بخاری رحم الله د روایت تعلیقا نقل کړی او ابن ماجه په تفسیر کې هم د دنا روایت نقل کړی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اغی شیوخ و علماء و سر وقت تیر کرده و داغوین علم حاصل کرده. مشایخ و علماء داغ استازان داغ دیر زیاد تی خو مونگ داغی نا نموزجی داغ پینزل استازان سوا دا اغا دا خصوصی شیخ حماد نا ذکر کرده. نو علم چی سر حاصل کی نو دا علم دا حاصل دون روستا انسان تا یو بل زمواری پا غاره کی گی چاغتا زمواری د رسولو د علم ده او دا غیر لپاره بهترین منصب آغا منصب د تدریس ده. نوز د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په اړه باندې دا وړاندېوالی تدریس ده چې د تدریس ته څنګه راوړاندې شو دا غي قصه څه ده واقعه څه ده. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د خپل شیخ او استاذ حماد سره لسکاله چې تیر شول د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه لکه راغله چې راشن نور بسته او ځانله به یو مستقله حلقه علمي جوړه کما او خلکو ته به تدریس کوم او دا کوم علم مې چې زده کړی دا به خلکو ته وخایم. خو د دې کار د کولو نه مخکې پښیمانه شو. قسم یې وکړ د خپل ځان سره چې د خپل شیخ نه به هیڅکله جدا نشي. الحارثي په سند باندې امام ته چې هغه سند امام ته رسولی دی داغه د تحول قصه د حماد حلقې ته او داغه د علم کلام پرې خودو قصه هغه کړې ده چې امام صاحب څنګه د حماد حلقې ته منتقل شو او علم کلام یې پرې خودو پای کې په هغې واقعه کې او قصه کې هغه وایي فصحبته 10 سنین ما د حماد سره لس کاله تیر کړل خو د خپل نفس را سره جګړه وه لپاره د طلب د ریاست او د مشرۍ چې ما ته ریاست علمي حاصل شي. نو ما دا خوښه وګڼله چې زه د ده د مجلس نه جدا شم او په یوه حلقه کې مستقله حلقه علمي کې د ځان دپاره پای کې کینم. د شپې ماخوستن ووتلم او زما غرض هم دا و چې دا کار به کوم. خو چې کله جومات ته نه وتم نو ما چې څومره سوچ و څومره چرت مې ووهه اړه مې بیا دا مشوره را نه کړه چې زه د حماد رحمت الله علیه نه جدا شم. بیا رالم او بیا ورسره کېناستم په دغه شپه باندې ده ته خبر راغی چې ستا قریب او رشتهدار او خپلوان دي په بصره کې وفات شوی دی
اول ته مال پریخه ده وارث نشتا نو کله چې دا خبر راغی نو ماته امر وکړ چې ته به زما په ځای باندې کینی او زما په ځای به تدریس کې او زما چې خپل قریب او رشتہ دار د مال غم وخرم اول ته لاړ شم معلومات وکم دې لاړ زه د په حلق علمی کې د استاد په حیث باندې کېناستم ډیر مسائل ما ته راتلل چې دغه مسائل ما د حماد رحمت الله علیه نه واورېدلي خو ما به جواب ورکوه او دا خپل جواب به مې لیکه چې داسې مسله ما ته راغله او په دې مسله کې ما داسې ځواب ورکه زما د استاد دوه میاشتې غایب شو دوه میاشتې خپل علمي حلقې ته رانغې خو دوه میاشتې بعد راغې چې راغې نو ما دغه مسائل هغه ته عرض کړه چې صاحب ما ته خو دومره مسائل راغلي دي او ما یې داسې جواب ورکړی دی او دا ټولې تقریبا شپېته مسالې وي نو حماد رحمت الله علیه ما سره په څلوېښتو مسلو کې موافقه وکړه او په شروع کې را سره مخالفت وښوده راته ویل چې دغه څلوېښتو ځواب صحیح دی دی که د سره موافق یم خو دې شلو مسلو کې د سره مخالف یم بیا مې قسم وکړه د ځان سره چې زه به د حماد رحمت الله علیه نه تر هغې جدا نه شم تر څو چې دی مړ نه وي او رښتیا هم فلم افارقه حتی مات زه د مرګه پورې له ده نه جدا نه شو تاسو وګورئ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه توازو ته عاجزۍ ته او د نفس مقابلې ته چې زه د خپل نفس سره مقابله وکړه او خپل مستقله حلقه علمي خلاص نه کړه بیا هم هماغه شان د خپل استاد ته ګونډه ماته کړه او ورسره کېناسته په دې پوه شه چې ما شپېتو مسلو کې د شلو مسلو ځواب داسې ورکړی دی چې ما سره پکې استاد موافق نه دی نو زما نور علم تم ضرورت دی او الله دې د دې زمانې په علماو رحم وکړي پنځه مسلې زده کړې نه بیا په منبر ناستی بل چاته په علم نه قایله کېږي او ځان ورته ډېر غټ ملا ښکاري او ډېر غټ سړی ورته ځان ښکاري عاجزي زده کوي د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه چې دا څومره عظیم شخصیت و څومره ښایسته علم الله ده ته ورکړی و خو بیا هم ځاني کمزورې ګڼه چې زما لا د دې وخت نه دی چې زه دې د استاذۍ په ګدۍ باندې کینم ځکه ډېرې مسلې داسې دي چې د هغې ځواب زما نه دی زده سیمری په سند بنی حماد ابن سلمه ته چې هغه سند رسولی دی او حماد ابن سلمه وایي چې د نخعی د مرګ نه وروستو د کوفی مفتي او منظور الیه هغه حماد ابن ابي سليمان او خلک په حماد ابن ابي سليمان باندې غنیان و ځکه دا د علم یو مرجع وه د معرفت مرجع وه د فتوا مرجع وه او په مسایلو الله علم ورکړی و خو چې کله وفات شو نو خلک دې ته محتاج شو چې یو څوک د ده په ځای باندې کینی او د ده ملګري وېرېدل سې نه چې د حماد رحمت الله علیه تذکره ختمه نشي علم زول نشي د ده په مرګ باندې نو خلک راغلل ویل چې حماد ابن حسن به د ده په ځای باندې مقرر کو ځکه دیم د معرفت او د علم خاوند دی نو ټولو په ده باندې اتفاق وکړ خو د ده پلار ملګري راغلل ابو بکر النحشلی ابو برد العبیسی محمد ابن جابر الحنفی وغیرہ دا ټول دی ته بار بار راتلل خو غالب په دوی باندې په علم کې نحو او کلام د عربو خو دوی ته چا دا صبر ونه کړ چې دوی ته ګوند نه ماته کی او په حلقه علمي کې ورته کینی د دې وروسته رائے په ابو بکر النحشری باندې رااله چې ټول رای اتفاق وکړي چې ابوبکر النحشری به د ده په ځای باندې تدریس وکړي او دوی د هغې نه مطالبه وکړه خو انکار یې وکړ دوی مطالبه د ابو برده نه وکړه انکار یې وکړ د دوی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته وویل نو امام صاحب ورته وویلي چې زه نه غواړم لا احب ان يموت العلم زه نه غواړم چې علم دې مړ شي نو ده د دوی سره مساعده وکړه او دوی ته کېناسته او دا خلک به بیا امام صاحب ته راتلل او کېناستل به بیا دوی نه وروسته ورته ابو یوسف اسد ابن عمر قاسم ابن معن زفر ابن هزیل ولید او دو کوفی څو نور اهل علم درالل او امام صاحب ته کېناستل او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به هغوی ته په دین کې معلومات ورکول مسائل به ورته زده کول او د مسایلو ځواب به ورته ورکول امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډېر زیات احسان کوونکی او د خپلو شاګردانو سره
او ډیره زیاته پابندي به کوله. ابن ابي ليلى ابن شبرما شريك دوی به هم راتلو دوی سره به ګډ کې راستل، خو دوی به امام صاحب تنګوو تقبیحو به خلک به د دېنه متنفره کول. دی همدغه شان وو تر څو چې د ده خبره مستحکمه شول او خلک ورته محتاج شول. طبیعي ده چې په هر عصر کې چې سړی ژوند کوي هغه مخالفین هم لري معیدین هم لري، نو هغه مخالفینو دا کوشش کوو چې دی وتری د دې مجلس نه، خو الله سبحانه وتعالی دې ټینګ کړه مضبوطی کړه. او دې ته حتی د هغه زمانی سیاسي عمرا هم راجمع شلو. سیمری د ابن مبارک نه همدغه شان نقل کړي او پای کې دادی چې ابو حسین او حبیب ابن ثابت هغوی به دا ویلي چې دا رخپروش انسان خو حسن المعرفه ډېر ښایسته علم والا دی، اگر چې نوجوان دی ځوان دی خو ښایسته علم الله ورکړی دی. نو هغوی هم دا کېنو او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مالداره سخی او زکی شخصیت و د کېناسته او خپل ځان یې ټینګ کړه او د خپلو ملګرو سره مواسات او همدردی کوله او د زمانې د علماو او د امیرانو او د سیاسي مشرانو او حکومتي خلکو اکرام او عزت به کو. په همدې ترتیب باندې چې د خپلو شاګردانو سره ډیر حسن تعامل لره، د عامو خلکو سره هم د علماو مراو سره هم، نو د شان ډیر اوچت شو لوی شو. او دې ته به لویه طبقه اوچته طبقه د علماو راتلله. بې د نوست ابو یوسف او اسد ابن عمر چې مخکې ته موږ اشاره وکړه، قاسم بن ایمان، ابو بکر هزلی، ابو الولید ابن اياد دا براتلل. او د دو سره چې د زیاتې مناقشې او مناظرې به کولې په مجلس علمي کې او خبرې به سره کولې، نو ابن ابي ليلى به کولې لکه موږ مخکې ویلي چې دوی غوښتل چې دا تنګ کی او دا تقبیح کی. ابن ابي ليلى، ابن شبرما، ثوري وغیره و. خو چې هر څومره به هغوی د دې سره مناظرې کولې او غوښتلې چې د منصب علمي د انحطاط سره مخامخ کی او دا ټیټ کی او دا کم ښکاره کی، دومره به د علو او علمي مرتبه اوچتېدله او زیاتېدله به ملګري ډېرېدل، تر دې چې د ده حلقه د کوفې په مسجد کې دا لویه حلقه علمي وه او په دې ټولو کې په جواب کې ډېر وسیع و. د هر کمزوري انسان سره به کومک کوو او هر مالدار ته به هدیه او تحفه ورکوله، کمزوري ملګرو سره به تعاون کو، کمالدار به څوک په دې حلقه کې هغه ته به هدایا ورکول. په همدې طریقه باندې د خلکو مخونه د ته ور وګرځېدل، تر دې چې حکامو امیرانو اشرافو ټولو د عزت شروع کو او ټولو به د صفت کو. په همدې ترتیب باندې د ډېر لوی علم خاون شو او الله سبحانه وتعالی د ډېر لوی شان ورک او په هغه دور کې ډیرو اقرانو او ملګرو د سره حسد هم شروع کړو، حساد هم ډیر زیات شو، حاسدین کینګر خلک. خو د دې سره سره الله سبحانه وتعالی د دې امداد وکړ او په هغه اقرانو چې د سره حسد کو پایمن غالب شو، دغه زمانه په خلکو باندې تفوق او برتری حاصل کړه او ډیر لوی فضل د الله په دې باندې رحمه الله ونفع به. الله دې په دې رحم وکړي او الله دې په دې باندې ډېر زیات نفع ورسوي اهل اسلام ته او الله رسول هم ده. الخطیب په تاریخ کې په سند باندې نقل کړي چې ابو حنیفه رحمت الله علی یو ورځ منصور ته ورغی او دا سره عیسی ابن موسی ناست و. نو منصور ته ویلي هذا عالم الدنيا اليوم، چې دا په نننۍ زمانه کې د دنیا عالم دی، لوی شخصیت. ناغه ورته وویل چې نعمانه عمن اخذت العلم، تا علم د چانه حاصل کړی دی چې عیسی ابن موسی درته د دې عصر لوی عالم وی؟ امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ځواب ورکوي عن اصحاب عمر عن عمر، ما د عمر رضی اللہ عنہ د ملګرو نه علم حاصل کړی دی او هغوی د عمر ابن خطاب نه حاصل کړی دی. وعن اصحاب علی، ما د علی رضی اللہ عنہ د ملګرو نه علم حاصل کړی دی، هغه ملګری عن علی یعنی چې هغوی به د علی رضی اللہ عنہ علم حاصل کړی دی. وعن اصحاب عبدالله ابن مسعود، او ما علم د عبدالله ابن مسعود د ملګرو نه حاصل کړی دی، عن عبدالله چې هغه ملګرو د عبدالله ابن مسعود نه علم حاصل کړی دی. منصور ورته وویل
چې داسې یې نو قد استوثقت لنفسک، ته ما د خپل ځان دپاره با اعتبار عالم موثق عالم معتبر کړلې، بس ته نو ما د ځان دپاره نور انتخاب کړي چې ته به ما سره با اعتباره او با اعتماده شخصیت یې. دا خبره تاریخی بغداد 14 جلد 324 کې خطیب بغدادی صاحب کړي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي، انما ادرکت ما ادرکت بالحمد والشکر، یقینا ما دا کم مرتبه چې حاصل کړی دا، کم علم چې ما حاصل کړی دی، نو ما دا حاصل کړی دی په حمد او شکر باندې. الله حمد او شکر مې ادا کړی دی. فکلما علمت او وقفت على علم وفقه وحکمه، کله به چې زه په یو مسله پوه شم یا په علم به واقف شم او یا په فقه او حکمت باندې، ما به ویل الحمد لله الحمد لله، زما علم به د الله فضل زیات شو. وګورئ ګرانو او درنو اورېدونکو، د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه موقف ته چې د دومره علم او معرفت باوجود بیا هم وایي چې کله به ما یو مسله نوې واورېده او زده به مې کړه، ما به پې الحمدلله ویله، شکر به مې ایسته په دغې مسله باندې چې الحمدلله زه ژوندی یم او دې مسله باندې واقف شوم، په دې علم باندې واقف شوم. افسوس زمونږ استاسو د اوسني علماو په حال چې څه مو زده کړي د خپل استاز نه او په خپله مدرسه کې، هماغه د ځان دپاره کافي ګڼو او نور مزید علم نه حاصلوو. که چېرته بل ځای کې چېرته حدیث راته حاصل شي، یو بل عالم راته حق خبره وکړي، نو موږ د هغې انکار کوو چې دا خو ما ته خپل استاذ نه ده ویلي، دا خو ما خپله مدرسه کې نه ده زده کړي. ډېر مسایل به داسې چې ستا په مدرسه کې به نه وو، ستا د علماو سره به نه وو، هغه علماو په هغې مسله باندې واقفه نه وو. نو چې په بله مدرسه کې دې د نبي علیه الصلات وسلام سنت زده کړل، علم دې زده کړ، نو شکر وباسه. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په منهاج باندې لاړ شه، د هغه په لاره باندې لاړ شه، او دغه تګلاره دا وه چې چیرته به هغه علم حاصلونو د الله حمد او شکر به ایسته پي، او د دغه علم د حاصلولو دپاره هغه یوازې په کوفه من اکتفا نه ده کړې، مکې مکرمې ته تللی دی، مختلفو اطرافو ته تللی دی، مختلفو علماو ته تللی دی، او د مختلفو علماو حلقات علمیه ته تللی دی، او هلته علم حاصل کړی دی. نو دا نه ده چې ته یو شیخ او یو عالم راټینګ کې او هماغه سره همدا د ځان دپاره کافي وګڼې. نن علم او حق د یو ملا سره نه دی، د یو عالم سره نه دی، حق منتشر دی بین الرجال، د اهل علم ما بین کې حق منتشر دی. یو مسله به د یو عالم سره، بله مسله به د بل عالم سره، یو حدیث به د یو عالم سره، بل به د بل سره. نو ګرځه په حق پسې، او دا شعار وګرځوه د ځان دپاره چې انا مع الحق حيث ما كان ومع من كان، زه د حق ملګری ما چرته چې او له چا سره چې، دا شعار زده کړه. انا مع الحق، زه د حق ملګری یم، زه د حق سره به یم، حيث ما كان چیرته چې د حق وي، مع من كان او د هر چا سره چې. دا نه ده چې زما استاذ یو څه مني نو هغه به حق وي، او چې نه مني به نه حق، زما په مدرسه کې چې څه وي نو هغه به وي، او دا باقي به نه په باطله باندې به وي. اے علماو، اے طلاب العلم، د امام صاحب منهاج زده کوي، یوازې خپلې مدرسې ته حق مه وایا، یوازې خپلې پارټۍ او خپل تنظیم ته حق مه وایا. حق خور دی، او په دې خور حق پسې ګرځه، چیرته چې دې پیدا کړو عمل پې کوه، او دا الحمدلله پې وایا. دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د تدریس او دغه شاګردانو ته د زده کړې ترتیب، او په خپل د علم په میدان کې چې څومره حریص وو د علم په حاصلولو. اوس ان شاء الله دا یو بل موضوع، طریقته فی تقریری مسائل الاجتهاد و تدوینها. د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ طریقه سوا په اجتهادی مسائلو کې، او داغه په تدوین کې، چې کوم اجتهادی مسائلو نو داغه کومه تګلاره او کوم منهج، دا خبرې درنو اوریدونکو په غور را سره واورئ. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په خپل دور کې یو ناشنا ابتکار وکړ، او هغه ابتکار یې دا و چې یو نموذجی منهج جوړ کړ د اجتهادی مسائلو دپاره. دغه نموذجي منهج سو هغه دا و چې کومه اجتهادي مسله به وه، د به په خپله حلقه علمي کې او د تدریس په حلقه کې خپلو علماو شاګردانو ته پیش کړه، چې علماو مسله دا ده، هر یو به پای کې
د خپل نظر رائے او فکر اظهار کو، دلیل به پیش کو، او بیا به چې چا کوم رائے پیش کړي وا، نظر پیش کړي وو، هغه رائے باندې به ردودات کېدل. ښه په ازاده فضا کې یو عالم به نظر ورکه که بې حجت او دلیل پیش که، بل عالم به بل نظر ورکه هغه به د هغې دپاره حجت او دلیل پیش که، بل به بل نظر ورکه. نو همدغه ترتیب منی به دغه آرا سره تبادله کېدل، دلایل به سره تبادله کېدل. نو امام صاحب رحمت الله علیه به ورته غوږ ایښودلی وو، نو بیا به چې څوک حق ته رسېدلی وو د هغې تصویب به یې وکړو چې دې مسله کې ځواب دا دی او دا د دې دلیل په بنا. ویؤیده بما عنده من ادله، څومره عجیب منهج د امام صاحب رحمت الله علیه. ویصوب ثواب اهل الثواب ویؤیده بما عنده من ادله، څوک به چې په دې مسله کې حق ته رسېدلی وو د هغه تصویب به یې وکړه او د هغه سره به چې څومره ادله وو د هغه تایید به یې وکړه. وایي کله کله به داسې وه چې ورځې به تېرې شوې تر څو دغه مسله په صحیح منهاج باندې بنا شي. نو علامه وهبي وایي وانها لعمر الله دراسه منهجيه حره شريفه، زما دې په الله قسم وي دا یو منهجي دراسه وه، آزاده وه او شریفانه وه، چې په دې کې به احترام د آرا وو، په دې کې به د ټولو حاضرینو عقل مشغولېده، څومره شاګردان به چې دلته وو لکه څنګه چې د استاز علم پای کې ظاهرېده. نو کله به چې یو مسله د مسایلو د فقه نه په دې ترتیب باندې او په دې طریقه باندې ثابته شوه، نو ډېره به ګرانه وه چې څوک دغه مسله نقد کړي او یا یې ماته کړي. څومره ښایسته منهج. نو راځئ چې د خپل اوسنی حالت ته د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه عمدي منهاج ته وړاندې کړو چې کوم مسایل اختلافي دي او دغه اختلافي مسلې هغه داسې په حر او آزاده فضا کې منهجي دراسه، علمي دراسه په داسې حلقاتو علمیو کې وشي. نو څه مشکل دی که دا مختلف علما په مختلفو طبقاتو باندې تقسیم، په مختلفو مدارسو باندې تقسیم علما هغه راجمع شي او په دغه اختلافي مسلو کې دا سره دغسې آزاده فضا کې وڅېړي او ادله ورته وګوري او دا ونه وایي چېره زما پخوا داسې نظر وو نو اوسې څنګه پرېږدم، زه په دې مدرسه کې تربیه شوی یم، په دې پارټۍ او تنظیم کې تربیه شوی یم، نو دا څنګه پرېږدم، زما خو تر اوسه پورې دا لاره وه او دا مې منهج و دا مې تګلاره وه، نو دا څنګه پرېږدم. لکه موږ او تاسو د امام صاحب رحمت الله علیه د هغه د مذهب دعوه کوو، د هغه د لارې دعوه کوو، د هغه د منهج دعوه کوو، نو په غور راسره د هغه منهج واورئ، سوچ پکې وکئ او د سوچ نه بعد د ځان سره قضاوت او فیصله وکئ. ابو محمد الحارثي د ابو سليمان الجوزاني نه نقل کړی دی، هغه وایي ابو حنیفه رحمة الله علیه ته الله دا مسله اسانه کړې وه، یعنی فقه، او الله ورته واضحه کړې وه، او ده به د خپلو ملګرو سره په یو مسله کې خبرې کولې او ډېر زیات بحث او کلام به پکې کوو، آوازونه به موچت شو او هر فن ته به پکې ورنوتل، خو امام ابو حنیفه رحمة الله علیه چپ و. ملګرو یو بل سره مناقشې به کولې او امام صاحب به ورته چپ ناست، خو چې کله به امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د هغې مسلې شرحه او وضاحت او بیان شروع کړو چې په کومه مسله کې به د هغوی اختلاف و، سکتو، ټول به چپ شل، او داسې به چپ شل د احترام او عزت د وجې نه چې تا به ویل چې په دې مجلس کې هیڅوک نشته، او در حال کې چې په دې مجلس کې به د فقه او د معرفت او د علم خاوندان موجود و، اهل علم و. ابو حنیفه رحمة الله علیه ورځ خبرې کولې او دی ټول چپ و، دی ټول چپ و. کله چې امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د خبرې نه فارغ شو، نو دی ټولو کې یو کس وویلې سبحان الله من انصت الجميع، سبحان الله تعجب کریمه ده، دا ټول خلک څه شي چپ کړي و، چا چپ کړي و، من انصت الجميع. سليمان ورته وایي کان ابو حنیفه عجبا من العجب، امام ابو حنیفه رحمة الله علیه خو ډېر عجیبه شخصیت دی، او دده د خبرې نه اعراض چې څوک کوي نو هغه څوک چې په ده منې قوت نه رسي، علمي قوه یې د هغه نه ضعیفه وي، نو ځکه خبره څوک نه مني او اعراض کوي، موږ ټولو ته چپي ځکه د خبرې قوي دي، مضبوطې دي. امام الموفق المکی هغه وایي چې امام ابو حنیفه رحمة الله علیه
په تقریر د مسائلو د اجتهاد او تدوین کې مذهبه شورا بینهم. د ده لاره داوه او تګلاره داوه چې یو مشورې مقرر کړې وه، او په دغې شورا کې د استبداد د رایې نه کوله. دا نه و چې د خپل رایې ورته ډېره ګرانه وه او ډېره ښه ورته ښکاره کېدله، او پای کې به اجتهاد کوو او دی د الله دپاره، د رسول دپاره، د مؤمنانو دپاره په نصیحت کې انتهایی ښه شخصیت و، ډېر ناصح شخصیت و. دی به د یوې یوې مسلې سره مخامخ کېده او دا مسله به یې اړوله راړوله، او د دې مسلې په اړه به د ټولو شاګردانو د حاضرینو آرا او نظریات اورېدل. خو بیا به امام صاحب هغه خبره کوله چې کوم به د ده سره هم وه، او د هغوی سره به د یوه میاشتې په اندازه مناظرې هم کولې. د دې نه زیات به هم د هغوی سره مناقشې کولې په یوه یوه مسله کې، تر څو چې دغه ټول آرا او نظرونه په یو قول باندې راجمع شي. بیا به دغه خبره امام قاضی ابو یوسف الاصول کې لیکله، تر دې چې هغه د مذهب ټول اصول ثابت کړل، وی لیکل، تدوین کړل. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ باندې به چې کومه مسله مشکله شوه، حل د مسلې به نه راوته، په ځواب باندې به اتفاق نه راته، ملګرو ته به ویلي ما هذا الا لذنب احدثته، دا خبره نه ده مګر د یو ګناه د وجه نه چې موږ کړی ده، او ډېر استغفار به غوښته، او کله کله به د دې لپاره پاڅېد، مونځ به هم شروع کړو چې الله سبحانه وتعالی په دې مسله کې موږ ته الهام، یا د الهام په ذریعه باندې الهام الحق چې ورته وایي، چې دا مسله موږ ته الله واضحه کړي. نو د ډېر استغفار په نتیجه کې، د عبادت په نتیجه کې، الله ته د التجا او د زارۍ په نتیجه کې به هغه مسله دوی ته روښانه شوه. ابې به ملګرو ته ویلي رجوت انه تیب علی، زما دا امید دی چې الله زموږ توبه قبول کړه. د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دا خبره فضیل ابن عیاض ته ورسېده، نو سخت یې وژړل او بیې وویل ذالک لقلت ذنبه، دا خبره چې امام صاحب کوي نو د دې وجه نه چې ګناه یې کمه ده، کله د دې نه علاوه نور خلک دې خبرې ته نه متوجه کیږي. په ډېر اهل علم باندې ډېر مسائل هغه مشکل کیږي، ځواب یې نه ورځي، د هغې حل نشي راایستلی، خو هغه دې خبرې ته نه منطبق کیږي چې شاید دا زما د ګناه نتیجه وي یا څه خبره وي. خو امام صاحب دې خبرې ته متوجه شوی دی. دا خبره مناقب د الموفق المکی ذکر کړی ده، او علی القاری رحمۃ اللہ علیہ ویلی دی چې ولعل الشافعی من هنا قال، شاید چې امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ هم امام صاحب ته ورته دغسې خبره کړي، ځکه هغه یو ورځ اشعار زمزمه کړل. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ هغه ویل شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي فإن الحفظ فضل من إله وفضل الله لا يعطى لعاصي. أو بالروايات كي هذا بشير كده دي فإن العلم نور من إله ونور الله لا يعتى لعاصي. ما خپل استاذ وکی ته شکایت وکړو چې حافظه مې خرابه ده، حافظه مې کار نه کوي. فارشدني لا ترک المعاصي، نغمه ما ته ارشاد او هدایت وکړو چې ګناهونه پرېږده، ځکه حفظ فضل من اله، فضل او مهرباني د اله له طرف نه، علم نور دی او رڼا د اله له جانب نه، فضل او د الله رڼا لا یوتا لعاصی، ګناهګار ته نشي ورکړی کېدی، ګناهګار ته نشي ورکړی کېدی. همداراز ابن ابي العوام په سند منی امام ابو یوسف ته دا سند رسولی دی چې هغه وایي و امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ منهج دا و چې کله به یو مسله د ته راغله نو ملګرو ته به یې ویلې ما عندکم فیها من الاثار، چا ته په دې مسله کې حدیث معلوم دی؟ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ وایي وی کله به چې موږ آثار او حدیث نقر کړل او به ذکر کړل، او هغه څه به ذکر شو چې د هغه سره به و به کتل، که چېرته به آثار او حدیث په یو د قولینو کې زیات و نو په هغه زیاتو به عمل کوو، او کله به چې یو بل ته نږدې وو او یو بل سره به د درجې په لحاظ باندې برابر وو، نو بیا به هم سوچ کوو، پای کې به اختیار کوو د یو د قولینو. نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ سره
د احادیث او قدر او عزت او سرا وقار او سرا او فورا به په مساله کې تادینه کوله چې فورا پتو ورکی، بلکې دا مساله به عرض کړه ملګرو ته، پیش به کړه ملګرو ته چې ملګرو په دې مساله کې چاته حدیث معلوم خو نه دی، آثار د نبی کریم صلی الله علیه وسلم، صحابه او تابعین او تبع تابعین، داو منهج د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې د دې عظیم او لوی امام امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې کومه تګلاره او منهج او عمده منهج اختیار کو، په دې منهج باندې لاړ شو، دا حدیث قدر دې الله زموږ تاسو سره لکه کې نه ان شاء الله پر روانه خبرونه کې به د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د شاگردانو او د دې امت اعلام او چاغه د امت اعلام او امامان هم دي دغه تذکره وکړو. الله سبحانه وتعالی دې زموږ استاد سودا معاشره او د افغانستان ټولنه په علم باندې منوره کی او په صحیح حق باندې او صحیح بیان، او الله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د امام صاحب رحمت الله علیه بارکی د افراط او تفریط نه کار وانه خلو، بلکې د عدل او انصاف نه کار واخلو، چې کوم داغه حق دی هغه ته ورکو. عالم دی، ربانی، حق فرس، او داغه په دې امت کې ډېر ځلېدلې شان دی، ښه مرتبه ده، او دغه عظیمه مرتبه د ده دپاره بس دی. نو دا نه ده چې د ده باره کې موږ افراط وکړو، دا موږ د خپلې مرتبې نه بل حد ته ورسوو. او داسې مو نه شي چې بعضې ناپوه او جاهلان خلک امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د خپلې مرتبې نه ښکته کي او ټیټې کي او د هغه تنقیص وکړي او دغه په حق له تفریط وکړي، دا نه دي جایز. الاسلام بین الافراط و التفریط، اسلام د افراط او تفریط په مابین کې دی. نو عادلانه نظر به کې د انصاف په نظر به ټولو علماو ته ګوري. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته د حق د وینا توفیق راکړي، او الله دې موږ او تاسو ته عمل نصیب کړي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. درې نوي یو واتساپ.